बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स नन्हे टॉपिक زموږ سره دی ټیروپسیډیا زموږ یو غټ ګروپ دی او د دې سب ګروپ دی فیلیسینی ټیک ده ټیروپسیډیا یو مین غټ ګروپ دی په دې کې بل یو سب ګروپ دی چې هغه ته موږ فیلیسینی وایو موږ د فیلیسینی په اړه کې په دې ټاپک خبرې کوو ټیک ده او دا فیلیسینی یا د ټیروپسیډیا ګروپ سب بوټي دي اډینټیم ټیرس او ټیریډیم د مختلف ډیفرنٹ ټایپ اف بوټي دي نو په دې کې به موږ د فیلیسینی د دې سب ګروپ خصوصیت وایو نو د فیلیسینی د سب ګروپ خصوصیت لپاره به یا د ټیروپسیډا د پیژندلو لپاره به دا څو ټرمز دي دا به پیژندل غواړي لکه فرنٹ نه دی هغه بلکې فرنٹ او سوري معذرت والا سوري نه دی SORY سوري او 3 نمبر دی سرسینیټ ورنیشن او بل اپیفایټ د څو خبرې چې دا موږ پیژنو موږ مطلب یې فیلیسینی یا ټیروپسیډا بوټي پیژندې شو لکه پرس کو دا زموږ سره دا بوټي دی د دې بوټي دا زموږ سره دا رایزوم بار موږ وایو رایزوم ټیک ده او رایزوم زموږ سره یو سټیم دی او هاریزونټل په لاندې خاورو کې داسې هاریزونټل پروت دی د دې نه دا راوتی دا زموږ سره روټس دي کلیر روټس ایڈوانټیشز روټ دا راوتی دي دا روټس دي او روټس او د دې نه په پورته دا زموږ سره دا یو ډنډر غوندې کې تللی دی بلکې دا ډنډر نه دی بلکې دا پاڼه ده دې پاڼې د ګورې په دې باندې بیا زموږ سره داسې په سایډ باندې وړې پاڼې داسې کلیر داسې نو دې وړې پاڼې دي دوی چې دا کوم سټرکچر جوړ کړو دا مطلب یو غټه شان پاڼه جوړېږي که داسې موږ داسې عرضي غوندې داسې بوځو دا داسې یو غټه شان پاڼه جوړوي نو دې ټوټل پاڼې ته موږ وایو فرنټس دا ټوټل چې کوم سټرکچر جوړ شو دس از کالډ فرنټ او فرنټ کې تاسو پته مختلف ډېر شي کچې پاڼې دي که نه نو که زه د دې فرنټ د دې غټې پاڼې نه یا د کمپاونډ پاڼې نه زه یو سنګل پاڼه راولم دا لکه دا پاڼه دې زه راخلم دا ټیک او دا زه لږه زوم کوم نو دا دغه وړه پاڼه ده او دا ما داسې لږه زوم کړو داسې ټیک ده نو چې ما زوم کړه نو دلته کې ما ته په دې باندې مختلف سټرکچر یو خاص سټرکچر میلاوي او په دې لاندې طرف باندې هغه سټرکچر موږ وایو سپورینجیا او دا سپورینجیا باندې ډې ګروپ په شکل کې اوسېږي داسې سپورینجیم یا سپورینجیا دا نو دی گروپ آف سپورینجیا لگے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تقریبا 10 سپورینجیا ما جوړ کو نو دی گروپ آف سپورینجیا ته موږ وایو سوري SORY سوري دې ته موږ سوري وایو په دې کې چې کوم سپورینجیا د ذات یو سپورینجیا سره هم د زوم کوم د یو سپورینجیا کلیر د یو سپورینجیا او په دې سپورینجیا کې بیا د نس جوړیږي سپورز او سپورز موږ یو داسې سټرکچر دی چې دې نه به په فیوچر کې به دې نه مستقبل کې بیا دا شان سیمبل بوټي په دې جوړیږي د دې سوري نه علاوه سوري خو موږ پیژنو کمبینیشن اف سپورینجیا دلته په لاندې بل یو ټکی دی سرسینیټ ورنیشن دې ته وایي چې لکه فرض کا دا سټرکچر تاسو نه دا یو والی او یو میچور چې کوم پاڼه هغه ته موږ فرنټ وایو خو چې کله دا پاڼه داسې تنکۍ شان یا میچوري نو دغه ټایم کې دې ته موږ سرسینیټ ورنیشن وایو دا چې دا کوم داسې ګول شان دی مطلب د زلوبو په شان داسې ګول تاو سکوایلډ دې ته موږ کوایلډ وایو نو دې ته موږ د کوایلډ لکه دا سیده ده که نه دا سیده شوی دا میچور ده او دا کوایلډ ده مطلب داسې کاږه غوندې کې ده نو دې ته موږ وایو سرسینیټ ورنیشن مطلب دا زموږ سره لا میچور نه ده دا چې کله میچور کېږي نو دا به بیا ورو سي دوی په شان سیده شي داسې به ورو سیده کېږي او داسې به دې جوړه شي ټیک ده دلته پکې یو بل ټرم دی اپیفایټ مقصد دا دی چې دا بوټي چېرته د بل غټ بوټي باندې لکه فرض کړه زموږ بل غټ بوټي دی دا او په دې غټ بوټي کې دا برانچ دی په دې برانچ باندې که فرض کړه دا بوټي راوخود دا داسې په دې باندې راوخود نو دې ته به موږ وایو اپیفایټس لکه دا فیلیسینی یا ایډینټیم یا هر څوک چېرته په بل بوټي باندې د پاسه ګرو وکړو په هغه باندې راوخود نو دې ته موږ وایو اپیفایټس د دې ټیروپسیډا که موږ یا د فیلیسینی که موږ خبرو وکړو دا زموږ سره په مویسټ او په شیډي پلیسز کې موږ ته میلاویږي د دې الریډي موږ خبرې ویلي مطلب مویسټ او په شیډي پلیسز کې
دا موږ ته میلاویدلی شي. او د دې د پلانټ باډي خبرې که موږ وکړو نو دغه رایزوم دی، دا روټس دي او دا پکې دا رایزوم د موږ سټیم هم وایو، دا پکې دا پاڼې پره جوړېږي. ټیک ده. بل دیو ته موږ هوموسپورس ویلی شو. هوموسپورس مقصد دا دی چې دوی کوم سپور جوړوي نو هغه به یو شان وي، غټ واړه به پکې نه وي، د سیم سپور. او بل په دې بوټو کې په پیلسینې کې زموږ سره ټیک ټاک الټرنیشن اف جنریشن هم کېږي. د دې مثالونه زموږ سره دغه دي: اډینټیم پلانټ، ټیرس پلانټ او ټیریډیم پلانټ. دا زموږ سره مختلف پلانټ دي د ټیرپسیډیا یا د پیلسینې ګروپ نه. نو امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي. بیا به ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.